آیا امریکا سره امنیتی تړون به د روان میلادي کال تر پایه لاسلیک شي او که د ولسمشر حامد کرزي په وینا د راتلونکي کال تر ټاکنو یې وځنډوي؟ سپردن پایگاه به امریکا کار مفت و آسان و از لحاظ عاطفی و از لحاظ عقلی برای ما نبوده که به کشور خارجی پایگاه بدیم. بسیار سر ما سخت تمام میشه. به خدا و راستی اگه غیرت ما قبول کنه. یک بار دیگه به خانه ما رفته بود برای عملیات نظامی، قرارداد نیست. صلح شرط اصلی قرارداد ما با امریکاست و اینا با ما این صلح زیر کار بگیرن. من میدارم که اینا اگر صادقانه کرده باست تا چون این کار میشه. ملت افغانستان دوستی خود باشه با ثابت کردیم بوز. جرگه ما اعلان کرد که برتان پایگاه میدیم و اظهار دوستی کرد و با همراهتون قرارداد بست. مردم یک ولایت با بامیان گفتن بر ما هم بیارن، این علاقه بندی و دوستی را نشان میده، نیت نیک ملت افغانستان نشان میده. و ما ملت غریب و بیچاره هستیم، سال حاضر پا شدیم، حوصله جنجال تا قیامت نداریم. آرزوی ما ایست که در نتیجه این قرارداد که ما با امریکا میدیم، امریکا و متحدین غربیش با ما صادق باشن و همین قرارداد در صداقت تطبیق کنند. اینجا برای آزادی بیان مردم آمدن، نه برای معنی بیان. خوب نیست که شما اعتراض میکنه کسی که صحبت میکنه. اگر همین ترتیب مجالس 50 کمیتی جان بوده باشه که کسر اجازه صحبت ندادین، پس این قطعنامه کلابی است. تکرار میخوایم بکنم که امریکا به خانه های ما رفته نمیتونه بار زیستند. کسی را کشته نمیتونه در خانه هاش. کورو تو نیست لای خلق نیست و جلای. در افغانستان خلق به امن وی. او سول برازی دستی نیست که رای چه امریکا پا خپل ادو که ناستی او پا مملکت که مجنگ بی. دانمونو دا فیصله از جناب از دا تایید کرد. بلکل شهی چیزی که رئیس هم میگوید این درست که پس که امریکا هیچ حق نداره که به خانه های افغان ها بروه و این خب در نشه و تحریری برای ما داده ای رواده کرده. یک عبر قدرت دیگه از واجه خود مخالفت نمی کنه و اگر بکنه معاذر است اینکه باز مظاهره های تجیب بکنیم. مظاهره نیست صاحب، قطع قرارداد. قطع قرارداد با کم چیزی یک دم قطع قرارداد. اینا تعهد کنن که افغان ها را در خانه هاشون نمی کشن. دا جو کی رسر درست است چی خیب امضا ورسر اینو خو میگن نه به خدا در اینو خو امضا کو خودت بعد از اوگه مخالفت کردن ما میدانیم اول اینا ثابت اگر امضا نکنین ما خفه میشیم میریم امضا کنین که مسئله فیصله شود بدی نمیشه اگر صلح نامد علمی قرارداد باعث بدبختی افغانستان میشه اگر صلح نامد این قرارداد باعث بدبختی افغانستان میشه صلح شرط ماست برای این قرارداد امریکا بر ما صلح بیاره ما این قرارداد به هر دو دیده با امراش منظور داریم و امر شما را قبول کرده امضایش میکنیم. سلام و وقت مو پخیر. زه شاپور بختیار او تاسو د تودی خبری خبرونه لیدونکو یاست. په دې خبرونه کې را سره میلمانه دي د ولس جرګې غړی عبدالرحیم ایوبی، قومي مشر د کندهار د ولایتي شورا غړی او همدارنګه د مشورتي لوی جرګې غړی حاجی پیدا محمد افغان، د ولسی جرګې د دفاعي کمیسون مشر محمد همایون همایون او د کندهار د ولایتي شورا معاون او د مشورتي لوی جرګې غړی حاجی نعمت الله خان شیردلی. تاسو ټول ستړي مشئ، بس بخیر راغلی. حاجی صاحب شیردلی، په پیل کې تاسو سره ځم. هغه څه چې په جرګه کې تاسو پریکړه وکړه او یو قطعنامه مو صادره کړه چې یو دېرش مادې یې درلودلې، او په دې کې اکثریت کمیټو دا غوښتنه کړې وه چې ولسمشر حامد کرزی دې تړون ژر باید له امریکې سره لاسلیک کړي. اوس ولسمشر کرزی وایي چې زه باید تضمین ترلاسه کړم. تاسو په کوم نظر ورته ګورئ؟ ستاسو غوښتنه اوس څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د میز د ګډون کوونکو او د طلوع تلویزیون لمر تلویزیون د لیدونکو ته احترامات تقدیموم. محترمه، په دې کې شک نه و چې مشورتي جرګې اکثریت کمیټو داسې پریکړه وکړه ده چې دا تړون باید چې امضا شي. اما زما خپل شخصي نظر دی دا، اما د دغه جرګې نوم مشورتي و،
دا یعنی و رئیس جمهور ته مشوره ورکول و کنه زه خپله هم په دا پرون ورځ کې ورغلی یم زما د پښه لږ خوښ سواله ته په اوله ورځ باندې بیا دوې ورځې په شپخانه کې وم د امنیت ملي خو بیا چې پرون ورغلم بیا هم په کومه کمیټه کې چې زه وم څه ناڅه مطالعه مې وکړله دلته چې فیصله کېدله فیصله تاسو ته معلومه ده چې څلوېښت کسه دېرش کسه پنځوس کسه په یو ځای کې سره ناست بله پر یو خبره باندې مشوره سره کوي د مشورې بعد بیا په د رای په اکثریت باندې فیصله کوي بیا نو دغه فیصله د ټولو سي مطلب هلته خو حزبي اختلاف پیدا سي نه دوه طرفه سي چې رای سره وکړي یو پنځه رای یوسي یو شل رای یوسي نو خو پنځه رای والا وګټل د خبر نو دغه جرګه چې وه دا مشورتي وه موږ چې دا دا دغه هر چا چې دا فیصلې هرې کمیټې چې وکړلې بیا چې دا یو دېرش مادې راویستلې دا به داسې نه وي چې دا په مطلق اکثریت باندې وي په دې کې به هم خامخا اختلاف ډېر پیدا سوی پر ډېرو ډېرو مادو به پیدا سوی خو اما هغه اکثریت داسې فیصله وکړله چولسمشر کرزی تړون ژر لاسلیک یاد روان کال میلادي کال تر پایه بلې ده وویل دی چې راغلی دی هم پر حقیقت باندې و ده دا وویل چې دغه تړون چې زه د سختوم د ده په خوله خو یې نه وویل ولې ټوله مشران وه ټوله ده راغوښتې وه مګر دا معنا نه لري چې د کم مطلب د پاره ته راغوښتل سوی د هغه مطلب د پاره هغوی قدر کار به ته کوي که د مشورې د پاره راغوښتل سوی د مشورې کار به کوي که د فیصلې د پاره راغوښتل سوی د فیصلې کار صاحب زه بیا اوس بله پوښتنه لرم هغه دا دی چې که ولسمشر غوښتل چې دا تړون لاسلیک نه کړي او له امریکایانو سره نورې چنې هم ووهي او ضمانتونه ترېنه واخلي ولې په جرګې کې داسې ونه ویل په اوله ورځ باندې چې زه تاسو د دوه کارو لپاره یعنی تاسو مې دلته غوښتي یاستئ یو مشوره به دا راکوئ چې امریکا سره تړون لاسلیک کړم که نه او بله مشوره به دا راکوئ چې د روان کال تر پایه امضا کړم که نه نورې چنې هم ووهم اوس خو ستاسو راغوښتل بیا په څه معنا شو دلته په جرګې ته نو د بختیار صاحب رئیس جمهور هر چا ته معلوم دی د افغانستان ټولو خلکو ته معلوم دی چې یو صادق انسان دی دوه لوزي د پردې و شاته په دغه جرګه کې پاټ پاټ بازۍ خلق پوکول دا نه وسول دا ټول جرګې ته دا ثابته ده چې هیڅ چا سره رئیس جمهور رابطه نه ده نیولې حتی داسې یې هم وویل تاسو واورېدله چې که هر څوک زما پر نامه باندې درسي چې زه د رئیس جمهور سره رابطه لرم یا ما دا خبره د ده سره شریکه کړې ده یا د ده نظر داسې دی دا به نه مني په دغه تړون کې چې په امنیتي او دفاعي تړون ورته ویل کېږي په دې کې دا شیان ذکر شوي نه وو چې امریکایان به نور تلاشي نه کوي د خلکو کورونو ته به نه ځي افغانستان سره به څومره مرسته کوي په مقابل کې څه غواړي ټول شیان خو به په دې تړون کې وو اوس هغه امریکایانو باندې نور اعتبار نشته چې نور ضمانتونه ځینې واخیستل شي که څنګه داسې ځینې خبرې بلې ځینې خبرې په دغه کې مشکوکه وې اوس هم شته په دغه تړون کې اوس اول زه دا درته وایم په دغه کې چې د اډې غواړم د اډې ورکوو یعنه لسمه چې هم د بامیان ورونو پر پیشنهاد وکړمنې که نه منې اول زه په دغه اډو کې دا خبره کوم چې دا اډه څونې څومره اوس د کندهار میدان هوایي دی د کندهار میدان هوایي په حدود د پنځه زره جریب مځکه کې دی په پنځه زره جریبه مځکه کې دی نه چې یعنې د دې د دغه حدودات دی نه معلوم کړي چې یا زر متره یا سل متره یا پنځه زره متره یا شل جریبه یا لس جریبه اول دغه ته د هیڅ چا په دا ټوله شورا کې جرګه کې دا مشورتي جرګه کې دا نه دی فکر سوی دا چا نه دی ویل چې دا اډه څون دي چې دی یې غواړي یا دی د دا لس کال دپاره ګوره یو څوک چې قرارداد کوي اجاره اخلي پټیاکه یو ځای اخی دا حدودات یې معلوم یې چې دا د شمال طرف ته دوغنده د جنوب طرف ته دوغنده په دوغنده تعداد کې په دوغنده تعداد جریبه کې اول خدا خبره و صحیح ده بل داسې خبرې په دغه کې راووتلې په خلکو ولیدلې پر هغه باندې به انتخابات وسوله
نو دلته خو بیا رقم د افغانستان خلک دي د اری نظریه خلک ناشتي تو خو داسې نشې کولی چې دونه دیکتاتوري وکړي چې یوازې زه دا وایم چې زه دا نه منم دا به معلوموو او په هغه دغه کې ستاسو په اکثریت فیصله وسي بیا خو ته مجبور مکلف یې هغه خبره به منې پر هغه لار باندې به ځې کنه ډېر ډېر دا شیان وو دغه سولې ته د ډېرو خلکو فکر وو چې زما ادې چې زه سوله نه وي تاسو یوې موضوع ته اشاره وکړه چې په اکثریت باندې مجبوره یې چې یو څه ووایي باید ومني اوس فکر کوي چې ولسمشر کرزی مجبوره ده چې د جرګې اکثریت پرېکړه کړي چې د روان کال تر پایه دې لاسلیک کړي باید لاسلیک کړي ولسمشر خو بیا ګوره هغه څنګه هغه داسې د ولسمشر او زموږ د هغې فرق شته موږ خو په هغه ځای کې سره ناست یو د مشورتي جرګې غړي یو دغه مسولیت دی دا قانون دی دا اصول دی که جمهور ساسو خبره ومنی به احترامی نکیږي جرګې ته مشرانو ته یوه خبر هغه ځای ته درته راځم که رئیس جمهور موږ ته د دې صلاحیت راکړی چې ته فیصله وکړه زه یې منم بیا هم بې احترامي ده هم بې منی هم په موږ ملامت او که مشورتي جرګه یې چې مشوره وکړي بله بیا دغه خپله فیصله به کښېږدو رئیس جمهور به نور هغه څوک به چې پر دې فیصله باندې دا یو کال لکه ده چې وویل یا دا شپږ میاشتې کار کړی هغه به په ټول باندې دا مشوره وګوري پر دې باندې ټینګېدل او پر دې باندې وچ کلک درېدل زموږ دپاره هم دا لازمه نه ده لار ورته پیدا کېږي بله لار ورته پیدا کېږي څوک مجددي صاحب ته ده چې باید ونه درېږي مجددي صاحب بیا خپل دلایل درلود هغه رئیس ته جرګې وو چې ستاسو په استازیتوب یې خبرې کولې نو زموږ د ټولو په استازیتوب ده د خبرې وکړلې هغه په خپل ځای باندې خبره ده مجددي صاحب از ما ده ډېره مننه کوم حاجي صاحب بېرته ګرځم انشاءالله نور موضوعات ته بحث کوو ایوبی صاحب تاسو راځم یو بل مسله کوم شی چې ولسمشر کرزی غوړي چې باید امریکایان د ضمانت وکړي چې سوله په افغانستان کې راځي آیا سوله راوستل په یو یا دوه یا درې میاشتو کې امکان لري هغه سوله چې ولسمشر کرزی غوړي امریکایان راولي بسم الله الرحمن الرحیم شاپور جان استا او استاد محترم میلمنو چې د کندهار ولایت مشران دي نن په لاس راکړي دي خو موضوع بل ده کني د دې سر خو جنجال کاوي نن په هر صورت زه فقط دومره وایم چې د ټولو د مخه د افغانستان د امنیتي ارګانونو دغه سربازانو څخه چې په ډیر زحمت او په ډیر تکلیف د خپلو مشرانو څخه دفاع وکړل امنیت تامین کوي مننه کوم تشکر جو کوم او د افغانستان خلکو ته دا امید ورکړي چې ان شاء الله زموږ امنیتي ارګانونه کولای شي چې د خپلو خلکو د ننګ او د ناموس او د امنیت څخه دفاع وکړي او د دې امنیت وساتي مهمه خبره دا ده چې مخکې شردلی صاحب وویل چې د مشورتي لوی جرګې هدف او مقصد دا و چې فقط مشوره ورکړي نه فیصله وکړي داسې فیصله چې رئیس جمهور د افغانستان ته اختار ورکوي چې که دا کار ونسو نو به داسې وسي زه فکر نه کوم چې دا د مشورتي لوی جرګې یا د دغه مشرانو په مقابل کې خدای نه خواسته کوم سپکاوی وي د رئیس جمهور د خواسته بلکې موږ ته د یو خاص ایجنډې له مخې په شپږو مادو کې تعین شوي اهداف د ستراتیژیک امنیتي تړون مادې لیکل شوي وي چې تاسو په دې کې څه وایست ایا دامي خوشی دي کمی دانه خوشی دي هغه اضافه خبرې چې هغه د یو بازي کړی د خوا ز شاید د عالم د یو بازي کړی د خوا چې متاسفانه اضافه خبرې کومې خبرې زر اعظم متاسفانه چې موږ کله د جمهور د افغانستان باندې تنقید کوو یا کله د په پالیسي باندې تنقید کوو هغه د ش وفادار او د وطن ته یا ودته وفادار ټیم نشټوالې دي چې د جمهور دوه مختلف ډېر مهم او اساسي ادارو دلته کار کوي چې یو د بل پزدې کاوي یوې ادارې دا کار کاوي چې تاسو رئیس جمهور ته په خپل مادو کې دا اضافه کوي چې باید دا ستراتیژیک سند یو مشمخ کې امضا شي بلې ادارې چې ډېره مهمه او اساسي اداره ده هغه بیا په مخالفت کې کار کاوي بعضی خلکو ته ویل چې نه رئیس جمهور باید دا امضا نه کړي ترڅو چې په افغانستان کې سوله نه وي کوم ادارې وي زه فکر کوم چې مناسبه بنوي اما په مناسبه د افغانستان خلک باید پوه شي دا د افغانستان د خلکو راتلونکي سرنوشت پوري هړل لري دوه ادارې خپل لوب کوي اما دا د افغانستان خلکو کچیر ما په هغه جرګه کې لاس پورته کوي کړی جمهور د افغانستان سیاده امید یا دا تمام درلودای چې هغه اقدام کوي هم ما دا نمونه په جرګه کې اخست کې اقدام کاوي کې نه کوي ما وری لاس پورته کوي ما دا نمونه اخستل چې ستادغه پلان یې سړی په دغه دلیل فدغه دلیل فدغه دغه کمیټه کې رالې د مداخله در حال دا چې تاسو حکم چې هیڅوک نشي کولای چې تاسو په کار کې مداخله وکړي اما جمهور رئیس په ول اورز باندې اعلان وکړي چې هیڅوک نشي کولای کمپاین مگر هغه جمهور پوي شي او اقدام وکړي اجازه راکړه خو رئیس جمهور اقدام نه کوي
موږ مواجه کی موږ مخالفتونه په غاړه باندې واخلو موږ دشمنی په غاړه باندې واخلو هغه ډیره مهمه او اساسي اداري دي که زه دغه په مقابل کې مواجه سم زه دغه په مقابل کې خپل خلوازه کم رئیس جمهور د افغانستان اقدامونه کې اشخاص نوم وانه خلصن یوازې د ادارو نمونه اداري نوم چې واسطه اشخاص مانوي شپور جان کچیر رئیس جمهور د افغانستان دغه میز تحقیق کی یا دا میز واوري او زما څخه پښتنه وکي زه به د مستند دلایل سره او دغه خلکو په مخ کې دا ورتوم چې می استاد حکم خلاف ورزي کړی دا هم د افغانستان د ملي مفاداتو خلاف ورزي کړی دا هم یو ډیر غټه دردی ورې جمهور ته پیدا ک پدې کې چک نسته د غشپنجری پدې شاهدان دي چې زبدا دلایل په هغه وخت باندې و اما یو خبره مو حاجی صاحب خبرو سره په ټکر کې حاجی صاحب ویل چې هیڅ چا کمپاین نه دی کړی زت یا په نافه باندې اما تاسو دا خبر وکړه بل خبره تاسو اوس چې دولس مشر کرزی باندې دومره باور تاسو نه لري چې دغه ادارو نمونه واخلې چې زت او په نافه اقدام کولو یا کمپاین کولو چې دا اقدام وکړي دولس مشر کرزی دې خبرې باندې څنګه باور کوي چې دا به ټینګ ودرېږي شخصي منافع په نظر کې نه نیسي او امریکایانو سره به د افغانستان د ملي منافع اصول پر چلی وي یو درد چې زلرم هغه زما درد دی چې په افغانستان کې زه سولې ته ضرورت لرم یو در تکلیف زحمت چې زما پر ملت زموږ پر خلکو باندې دی هغه په افغانستان کې تلويش کلن جنگ دی یو تعبیر یو عام انګیزه او عقیده چې د افغانستان د خلکو دغه ټول په دی عقیده دی چې په افغانستان کې جنگ د امریکا دی رئیس جمهور د افغانستان د سولې خبره کړې چې زه سولې غواړم موږ سولې غواړو په دې کې شک نشته رئیس جمهور د افغانستان په دې عقیده دی باوجود دی چې رئیس جمهور د افغانستان هم دی یو وګړی دی وطن هم دی یو اولاد هم دی وطن دی او په ټینګار سره وایي چې زه په دې باور یم چې امریکایان او په دوه مندل په دوه مرحله کې پاکستان په افغانستان کې سولې راوځي زما سوال بیا سوال مې داسې کنه په دې خبره تر ازمه چې دا درسته ده چې سولې د ټولو افغانانو لپاره مهمه ده او کله چې رئیس جمهور ډیر زیات ځان مسول وګڼي چې باید په افغانستان کې سولې راشي خو زما سوال دا دی چې رئیس جمهور که دغه تړون له امریکایانو سره لاسلیک کولو یا په دې باندې چنی وهلي ولې دا ماده په دې تړون کې نه زباید غټول خبري وکم زباید غټول خبري وکم د ټول باید وکم نو اجازه راکړئ نو بیا اجازه راکړئ رئیس جمهور حال په خپل کوم باندې ملامات اسول حالته په خپل کوم باندې ملامات اسول کله چې یو به شدي د امریکایانو د ستراتیژیک امنیتی تړون په مقابل کې خپل ځخ پورته کوي او ټول جرګه چبري ناس واغې پر هغه شوز باندې ناره وکړل رئیس جمهور په دې انکیدو چې په دې کوم کې بداسي کسان وي چې پر دغه وخت باندې بزما ملاتړي پر دغه وخت باندې د امریکایانو سره د ګټي اخسرو د فارو به ځخ پورته کوي او دا به وایي چې و موږ سولې غواړو او اوسې غواړو و موږ امنیت غواړو او اوسې غواړو موږ په افغانستان کې چې تاسو ستراتیژیک سند امنیتي سند درکو د دې شرایط بداوي مګر کله چې لوی جرګې متاسفانه په یو پلا باندې هغه ملامت هم نه دي ترس و ما خسته دي مګر په دغه ځای کې دا نوې لوی جرګې د مشرانو د پاره په کار و چې د خپل رئیس جمهور درشا په کلا کې درېدلی وای د رئیس جمهور درشا باید ودرېږي نه دا چې رئیس جمهور تهدید کی نه دا چې رئیس جمهور ته اختار ورکي اما فکر نه کوي په هغه وخت چې خزه ځکه پورته کوي په هغه وخت کې رئیس جمهور یو بل خبره وکړي یو اجازه راکړي په خو لاندې کې ټول مشران باندې د دې سمخ کې رئیس جمهور د افغانستان خلکو ته نقل ورکړي د ملي ټلویزیون د لاري چې امریکایان د افغانستان څخه نه وځي امریکایان په افغانستان کې پاتې کیږي د امریکایانو سره د ګټې د اخستلو لپاره تاسو باید ودرېږئ نه دا چې د امریکا سفیر ناستی ټول خارجان ناستی او هغه تاسو نږدې څخه چیرې او هغه په هغه ورځ باندې د گزارش ته ځان سره وخت چې لوی جرګه اننوی لوی جرګه د امریکا په حق فیصله کوي هغه د امریکا د غشتونو د رئیس جمهور موقف کمزوري کې متاسفانه دلته رئیس جمهور مجبور است چې بیرته خپل ځان قرباني ورکړي چې زه ورته وایم چې نه رئیس جمهور د افغانستان د څوک یوازې بولي نه رئیس جمهور د افغانستان د څوک مظلوم بولي نه رئیس جمهور د افغانستان د څوک د خپل تادی دولاندې راولي د رئیس جمهور د تیر درو ورځو قرباني د افغانستان خلکو ته په میلیونونو انسانانو ته دا وشول چې ودی خاور ته وفادار شخصیت ودی خاور ته فاک شخصیت ودی خاور ته په جرأت کوونکې پیسلونکې شخصیت چې دا په افغانستان کې موږ لورو غره جمهور د افغانستان دی خپل ځان قرباني ته ورکي هغه خپل ځان داس قرباني ته ورکي چې هر لحظه د مر خطر ده مګر زنون غواړم پیغام ورکم چې د جمهور پر صداقت په اخلاص څخه دي څوک نجیزه ګټه نه اخلي هیڅ باور لري بالکل دا غ باور اما توې د اړین نه فشار کوي چې باور نه لري قربان چې اقدام به وکړي دې خبرو څنګه باور کوي ګور دې ما در ټول چې یو هغه زما د درد نه لري چې سوله زم سوله غواړم رئیس جمهور سوله غواړم اما سوله په شوار نه دي په عمل راځي عمل دا غدي چې رئیس جمهور د افغانستان وایي چې زین سید ما ته ویل چې ورور دغه ستراتیژیک سند امنیت سند په دغه ماده سره د خپل دي کې څه وایي ما په دې کې زړه زړه بن جلاتی چې آی رئیس جمهور په دغه درې څلور ورځو کې چې جرګه دایره شو پوه شو چې امریکایان سولې راوستي چې مخکیم پوي دي مخکیم پوي دي بیا زموږ جرګه مختلفه ته اول به دغه شرط خېو غوړې اجازه راکړه
یو خو ما ستا په دې میزو کې خلک ول چې در جمهور دلته لوی جرګه د دې د فار راغوړي چې په اساسي قانون کې تغیرات راولي خپل سړی راولي پلانکی راولي دا راولي دا راولي مګر دا جمهور معلومه کړل چې نه صرف او صرف د مشورې د فار ده نه د تهدید کولو د رئیس جمهور نه د دې د فار چې د خپل ملي ګټو څخه د دفاع پر ځای باندې ترس وام واخلي بله زما مقصد دا دی چې رئیس جمهور د افغانستان وایي چې زه دا قرارداد تاسو په مشوره امضا کوم مګر سوله غواړم اوس نو که امریکایان په سوله په قرارداد کې لس کاله نور هم په افغانستان کې جنگ وي خو سهار ته بیرته ما د میز ته راغواړي داسې نه شوای کېدی چې اول امریکایان نه ضمانت د سولې اخیستی وای بیا جرګې ته راوړی وای چې مشرانو ما د سولې ضمانت اخیستی امریکې نه اوس تاسو وایي چې تړون امضا کړم که نه د سولې رئیس جمهور د افغانستان وویل چې زه په دې ډېر خوښ یم چې تاسو په دې کې سوله شرط کښېښول رجمو د افغانستان دا وویل چې زه فدیا کیدایم بلکې ما لس کاله کار ماته دا وشول چې په افغانستان کې جنگ د امریکا په لاس کې دی دوم په پاکستان کې رجمو د افغانستان دا وویل گزارش امنیتی ورکی د خپل د دې چې د افغانستان خلک شک ونه کې متاسفانه په افغانستان کې باور کوم نن سبا مصیبت باور نه کیږي رجمو خپل راپور ورکی چې په دغه څلور ورځ کې په دغه ورځ چې د دخکې یو عسكر شي څونی متاسفانه ډیره مننه کوم به سه مسائل ته ګرځم په تاسو باندې بل رجمو غوښتل چې د افغانستان د خلکو قومي مشرانو ته وایي چې په افغانستان کې څه کېږي په دې جمهور په ما باید باور وسی ډیر مننه کوم ایبي صاحب بیرته ګرځم حاجي صاحب افغان تاسو د ولسمشر حمید کرزي د خبرو پلوي کوي کې د مجددي صاحب کوم یو سره موافق یاست بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو شابر جان وم د ګډو کوم د میز ته دریم اوریدونکو وو ریکردونکو ته ټول سلام اترام ما په نظر سره چې دې یو داسې افغانیت ثابت کړي کرزی داسې یو افغانیت ثابت کړي چې میرویس خان کا او احمد شاه بابا شاته پرېښول زما په خپل نظر سره په دې صورت سره پات شو د حضرت صاحب خبره دا یو سپینږری پنځنیو کالو سړی دی زما په نظر سره چې د نن څخه پنځه کال مخکې ما ته چا وویل هغه خبره د حضرت صاحب زما ته ثابت شو یو مشر وو د ویل چې د دې وپښه په دې ځای کې ده بلې په لندن کې ما ته پرون دا ثابت شو چې حضرت صاحب کېدای شو چې تا یو تاریخي ملاتړ زره صاحب دولت کړی وای اماجی صاحب رئیس جمهور پتی باندې نه پیدا حضرت صاحب دغه جرګه نه منلو په زور را وسندل تکین هولو خیر پر صورت زه نه وایم چې نه به کنه ولی پرون مرته د جرګې ته دا ثابت شو پات شو د رئیس صاحب دولت دا اخیری خبره چې د وکړه دا زه حق دی ملت د وشاته کنند به نیم زره کاسه دی خو دیرش میلیونه یا شل میلیونه انسانانو د ملي مشر دی یوازې خو د جد ونیم زره کس نه دی دا خو مشرتي جګر خو بیا زه بل پښتون لرم حاجی صاحب که چیرې حضرت صاحب غوښتنه شخصي وو په جرګې کې تاسو غوند مشران د حضرت صاحب دی خبرې سره موافق نه ول ولې عمل ته مغه پورته نه کچی مونږ دا شای چې کوم شای چې رئیس جمهور غواړي مونږ ملاتړ کوو حضرت صاحب په شخصي غوښتنه دی د تو کسانو غوښتنه دی یا د جرګې د نیمو یا اکثریت غوښتنه دی د حضرت صاحب خبره چا داسې نه وګڼله د سپینری په هیڅ د سل کلن په هیڅ دا څه نه وګڼل چې په دې کې دونه سوچ او فکر بند شو نسب کې باندې کې ډیر خلګو ناری کړی سر خلاصو ډیر خلګو ناری کړی کنه د خو د هجرت رغ یان د هجرت رغ د حق نه درلودې چې د کړی وای کم هجرت کم ځای ته ځه کم وطن ته جنور پر دغه وخت باندې ستاسو مرګ ته به څو کاله پاتې څو میاشتې به پاتې زموږ واقع ته به څو پاتې پات شو د تړون وروره که چیرې رئیس صاحب دولت پر دې باندې ټینګار ورسره کړی دی افغانان د ده شاته ولاړ دي بالکل ولاړ دي که هغه خلک چې د ده یو څه ونه څه مخالفت یې کوي په دې درې ورځې کې د دا ورته ثابته کړه په دې دوې ورځې کې چې بالکل هغه خلک به هم د دم لا تړ د آینده د پاره د دوا شات مکمل ولا یعنی تاسو د خبرو بلا تړ کوي کوم سرګرم چې جمهور کړی دی بالکل بل اما این سبب تاسو سره زم راځم دا نور موضوعات تاسو سره سیډم چون تاسو د وشترګې د دفاعي کمیسون مشر یاست
کومه غوښتنه چې رئیس جمهور کوي چې امریکایان د نور عملیات نه کوي، نور د خلکو کورونو ته نه ځي، سرلم دې لحظې نه فکر کوي چې د دې عمل کېدل دومره زر امکان لري؟ ځکه امریکایان ټول شوي نه دي، هغه خپلو ځایونو نه خپلو بیسونو ته اډو ته تر اوسه پورې. بسم الله الرحمن الرحیم. په اول قدم کې د درنو میلمنو ستاسو د تلویزیون د ټولو لیدونکو خپل احترامات تقدیموم. بل دا چې ښه سوال مطرح شو، زه غواړم چې د افغانستان خلک په دې باندې پوه شي چې شخصا ما د دفاعي کمیسیون د رئیس په صفت په دې مشورتي جرګه کې اشتراک نه دی کړی. دا یو. او دویمه خبره دا ده چې زه فکر کوم چې کله چې مشورتي لویه جرګه راغوښتل کیږي، اول خو د وکیلانو دپاره لازمه نه ده چې هلته اشتراک وکړي، ځکه چې دغه امنیتي تړون بیرته راځي پارلمان ته او په پارلمان کې به هر وکیل خپل نظر ورکوي، یا مثبت یا منفي. که چیرته د دغې لویې جرګې پریکړې الزامي وه، نو په هغې صورت کې به د پارلمان غړي د دغې لویې جرګې عضویت درلودله. دویم قدم کې دا چې رئیس صاحب جمهور عام و تام حق د دې لري چې د ځان ته د مشورې دپاره درانه مشران د ټول افغانستان راوغواړي او د دوی نه مشوره وغواړي. دا د ده حق ده، خو فیصله به بیا هم الزامي نه وي، صرف مشوره به ورکړي. بله، زه په دې باندې نه پوهیږم چې په افغانستان کې زموږ د افغانستان ټول مشران دونه د دې تړون تږي دي چې حتی د یو رئیس جمهور چې د افغانستان په انتخاباتو راغلی رئیس جمهور دی او هغه د خلکو نه دا غوښتنه لري چې تر څو پورې چې امنیتي تړون به امضا نشي، تر هغې وخته پورې چې امنیت په افغانستان کې رانشي او د افغانانو کورونو ته به امریکایان نه داخلي. اما ماین صاحب بخښنه غواړم، ولسمشر کرزي هم دا څرګندونې وکړې چې ویل چې د تړون شوقیان نه یو، اما مجبور یو. مجبوریت ته اشاره وکړه چې یوازې هیواد تر پښو لاندې کیږي. اوس فکر نه کوي چې هر مشر هم دا وایي چې مجبور یو که تړون امضا نه کړو امریکایان نه وي، ګاونډي هیوادونه دي، بیا به هغه لوبه روانه وي چې څو کاله مخکې دلته په افغانستان کې روانه وه. عرض درم، مجبوریت موږ د څه شي لرو؟ مجبوریت موږ د امنیت لرو، نه د کوم بل شی. که چیرته امریکایان په افغانستان کې 1500 میلیارد ډالر چې د دوی د خولې یادیږي چې تر اوسه پرې په دې دیارلسو کالو کې 1500 میلیارد ډالر د دوی د اردو او نور بخشو کې مصارف 1500 میلیارد ته رسیدلي دي، کله چې په افغانستان کې امنیت نه وي ماته یې څه؟ کله چې سرک پخیږي د دغې ځای نه تر یو ولایته پرې رسیږي، لیکن په هغه کې ماینونه ډک وي او د دغې ځای نه تر بل ولایته پرې چې انسان ځي په سلهاو ماینونه پسې انفجار کوي، نو ماته د دې سرک جوړول څه؟ زه په دې مسله کې د رئیس صاحب جمهور مطلق ملاتړی یم او په اکثریتو میزو کې ما په زیاتره مسایلو کې د رئیس صاحب جمهور مخالفت کړی دی، خو نن په ډاګه سره ویلی شم چې رئیس صاحب جمهور داسې یو افتخار د افغانستان خلکو دپاره پرېښودلو چې هغه به په تاریخ کې ثبت شوی وي او هیڅ کله به زه هم د دې رئیس جمهور سره څنګ په څنګ به زه درېدلی وم، هیڅ کله به دا پرېږ نه دم چې دغه تړون تر هغې وخته پرې امضا شي تر څو چې په افغانستان کې د سولې ضمانت ماته. راځو اوس نورو مسایلو ته چې زیاتره دفاعي مسایل دې باندې بحث کوو. خو یو خوانک رئیس جمهور وایي چې امریکایان د سولې راولي، یعنې دوی د نور مخالفین پرېږدي یا ګاونډي هیوادونو باندې د فشار راوړي، اما په ولده کې په سر خپلو څرګندونو کې ویل چې القاعده او طالبان ترورستان نور موږ ته پرېږدي، امریکا ته ورسره کار نه لري، موږ پوهیږو القاعده پوهیږي او ترورستان پوهیږي، اوس چې تاته پرېږدي ته څه کوي ورباندې؟ امنیتي مسائل داسې نه دي چې ټول شیان وابسته په یو خاصه کړۍ پسې دي. سل رقم امنیتي تهدیدونه موږ لرو. یو هغه امنیتي تهدیدونه دي چې کوچني ګروپونه په کلیو بانډو کې مزاحمت کوي، دغې سره موږ عام تام کوای سو چې د خپلو خلکو نه دفاع وکړو. رئیس جمهور مشخص کړه چې القاعده تورست طالب تری ورته اشاره وکړه. بله، زه فکر کوم چې دغه درې واړه به دونه موږ ته ضرری تمام نه وي لکه بعضې داسې نور هیوادونه چې هم د کومک په نوم راغلي دي وطن ته او هم ستا اقتصاد، ستا فرهنګ، ستا د خلکو وژله ټولو شیانو ته ضربه دوی رسوي. اما صاحب د ولسمشر کرزي دغه څرګندونې چې تاسو ورسره موافق یاست دا په ځای، اما په بله برخه کې امریکایانو او د افغانستان حکومت او ولسمشر ته
څوک په دې خبرو باندې برات نه ورکي. یو مثال ام دوی خلک نیوکه کوي چې امریکایان د یو کس یا دوه کسو د نیولو یا د وژلو لپاره په کور باندې چاپاچي دوه کسان لمنځه وړي. اما په بله برخه کې بیا دوی اشاره کوي چې بسته ولسوالۍ مخالفین یا طالبان نیولې ده، هلته بیا امریکایان عملیات نه کوي. یو په بله برخه کې بیا وایي چې د افغانستان حکومت کله چې امریکایان ته وایي چې تاسو عملیات مه کوئ، په خپل ول نه ځي هغه ولسوالۍ چې ټول خلک دولتي کارمندان تینه تښتي، هلته طالبان پر رڼا ورځ باندې آزاده ګرځي، مرکزونه دي ولې عملیات نه کوي. یو مثال کوچنی مثال به زه درکوم، ننګرهار ولایت سرخرود ولسوالۍ 5 کیلومتره کې د ښار دی، یعنی لس دقیقې په موټر کې اخر سره د ولسوالۍ پورې لاره ده. اویا فیصد ولسوالۍ فعلا مخالفینو سره ده، حتی معلم نور پکې ژوند نشي کولای. اما په ننګرهار کې بسته قل اردو پرته ده، یو ولسوالۍ چې تقریبا کېدی شي 5 کیلومتره را نشي، دا نشي پاکولای. خیر خلک څه وکړي؟ امریکایي هم نه پرېږدي، تم عملیات نه کوي، دا خو بیا لوبه شوه. نو زه فکر کوم چې بختیار صاحب تاسو په دې خپل سوال کې خپل سوال ته ځواب ورکړئ. اما نه تاسو نه ځواب ورکړئ. کله چې امریکایان د شپې عمل هلیکوپتر جګوي د دې ځای نه ځي، یا د خوست ولایت یا په قندار ته یا په پاکستان کې بن لادن وژني، یو کس بسته ولسوالۍ سقوط کوي، دوی ته دوی توجه نشي کولای. خا امریکایان صادق نه دي د ولسمشر کرزي او تاسو په وینا د افغانستان حکومت د ملي دفاع وزارت بسته قل اردو چې په ولایت کې پروت دی د څه لپاره؟ بله، دغه قل اردو چې پرته ده د دې تجهیزات، د دې معاشات، د دې ټول مسایل وابسته په امریکایانو پسې دي. ما بار بار په دفاعي کمیسیون کې د امریکایانو سره په ناست کې په دې باندې ټینګار کړی دی چې موږ نه لرو هغه تجهیزات چې د ماین ضد تجهیزات چې موږ وتوانی ګزمنګ اکثریت ملي اردو چې وژل کیږي په ماینو کې وژل کیږي. یعنی دومره توان لري سایه قل اردو چې نیمه ولسوالۍ نه مخالفین وشړي؟ عرض درم طبي خبره ده نه لري قل اردو. اما مخالفین چې نه لري ماین سب یو کلاشینکو یو موټرسایکل دی وسره. چریکی جنگ، چریکی جنگ. بله، دا ډیر یو قوي جنگ دی. منګه تاسو دی یو سرباز دی راوړلو دی پاره د خپل زخمی راوړلو دی پاره اوایي هلیکوپتر نه لرو چرای وړو. قل اردو په چی قل اردو ده؟ قل اردو باید ټول هغه تجهیزات ولري چې دغه قبیله توپچی، رادار، تیاری، دا ټول شان باید دوی په لاس کې چې دای وکولې. خو ځکه مخالفین لپاره رادار ضرورت دی. عرض لرم رادار په هر صورت کې ثابت شي. ګوره کله چیرته موږ وایو چې اردو لرو رادار باید ولري، خپله ولسمشر کرزي اشاره وکړه چې موسهي ته خلک نشي تلی، نو ته چې په دومره اردو په 3.5 لکه پوز باندې یو موسهي نشي پاکولی او امریکایي نه پرېږدي، خلک ځواب کوي. که موږ 3.5 لکه پوز ټول موسهي ته ولګو، نو قندار به څوک ساتي؟ خوست به څوک ساتي؟ 3 لکه پوز نه، اما 3 لکه پوز نه صحیح استفاده. ګوره صحیح استفاده هم دغه خارجیان دي. زه د افغانستان خلکو ته ډیر پټینګار سره وایلی شم چې دغه امریکایان کچیرته پر اختیار سره غواړي چې تړون امضا شي امنیت دراولي، کني د دوی په مقابل کې جهاد عامه تام روا دی. یو دویمه خبره دا هم درته وکم، حضرت صاحب نه دا غوښتنه لرم، د لس کالو کې خیر جهاد د خلکو خلک جنگیدل وصول رانه وسته په دې باندې پوه سم. لس کالو دوی مونږ ته ناری وهلي امریکایانو چې مونږ راغلي یو د تروریزم سره مبارزې ته، د القاعده په ضد مبارزې سره، لیکن نن زه په دې باندې پوهیږم چې نه، تا صرف هغه اشخاص په کار دي څوک چې په کور کې ویده پراته دي چې تا د لپاره مزاحمت کوي، تا هغه خلکو باندې عملیات کوي. دا چې د موسهي ولسوالۍ بسته سقوط کوي هغه د تا لپاره بې تفاوته ده. بل زه داسې وایم چې د حضرت صاحب نه مې غوښتنه دا ده چې یو وارې حضرت صاحب تا افغانستان نه بهر اجرت وکړلو او د خارجانو په مقابل کې د جهاد وکړلو او په هغه جهاد باندې افتخار هم کوي. نن ورځ د نورو خارجانو چې په عین شکل خارجان دي تفاوت نسته، کدی مذهب د لحاظ نه وګوري، کدی ټکنالوژي د لحاظ نه وګوري، کدی پوستکی د لحاظ نه وګوري، د ټولو لحاظ نه یو رقم خارجان راغلي دي. نن ته د افغانستان خلکو ته د افغانستان رئیس جمهور ته عملم یو رقم دواړه اشغال کردی، ام روس اشغال کړی او دا نیو کتاست نه یو کېږي. د ولس چیرګې غړی هسته او دفاعي کمیسون رئیس هسته، تاسو د امریکا معاش اخلي او په مقابل کې وایي چې اشغال د اشغال په مقابل کې خو پیږي چې جهاد روا دی. نو ګوري عرض درم په خپل فتوا ورکړه. بلې عرض درم که چیرته امریکایان ما ته ماش را کوي او د ماره د دې ماش په مقابل کې غواړي چې زه د ته ووایم چې نه ته زما دوستي خو راځه د شپې زما خلک هم وژنه، زما سیاسر یم بېزته کوه او زما وطن او وایي او زمینی ستا په اختیار کې دی، دا ماش د سر د سبا نه په ټول پارلمان قطع کړي. دا دی یو. دویمه خبره دا ده چې که چیرته دی ما ته ماش را کوي، زما د خاورې نه استفاده کوي، زما د خاورې نه دی نیمه آسیا
یو سوال لرم منظور مده چې څه کولای شي دا د معنا دا اخیستیو دا دایو چې د پاکستان د لارې نه په هغه وخت کې په دې ملت باندې رنگ رنگ وسلی هم استعمالولې ډالر هم استعمالول ګوره دا ټول شیان درنه اخیستیو نه نه بیرته راکړ هغه څه چې د باید راکړي او تر اوسه پرم نه دی راکړي دی هغه څه نه چې معنا اخیستی دی دوه څه نه بل شي او امریکایان وایي چې تړون نه لاسلی کیږي تاسو وایست او زه سوله په دومره وخت کې نشم راوسه زه مې اسکر باسم زم بیا ما د تاسو د دې استودیو نه د سی وایلی دی چې په 2014 کې وزي په 14 کې د وزي په 14 کې وزي په 12 کې اما دا رئیس جمهور ویل چې اواز هی واک په خولاند کیږي ګوري ارز درمه مونږ دوه رقمه ګټ لرو یو لاند محله ګټ یو اوګد محله ګټ بله لاند محله ګټ کې شاید چې امریکایان زما سړک انټرنیټ ډیزلی برق دا مسائل نن شاید ما تراکی لیکن په اوګد محله مسائلو کې افغانستان به داسې د خولاندسي تر څو چې مونږ په دې کې تړون کې دقیق ونه اوسېګو او ورته ونه وایو چې د امنیت د برخه تضمین چرانه کې در سره امضا کوي کچې روزي او لکه عراق باندې وایي چې نه لاسلی کوي وزما زما بیا ګورې په عراق کې هم دای نه دی وتلی تر نن ورځې پرم د نظامیان په ملکانو تبدیل سول نظامی کړي په استخباراتي کړي باندې تبدیل سول کې دي زنه وزي بیا ارز لرم زه د فکر کوم چې د عراق د خلکو سره چې دی مرسته نه کوي نو افغانان هم د دوی ورونه ولا کوي دی یوې مور نه دی پیدا شوی زه د سوایه ما هم دا وسم چې دا تړون کا امضا سي او کنه سي امضا څه بکو ک امضا شي او کنه سي امضا دای خدای دیار لاس کولم پروت دی اوس چې لرو مونږ د په مقابل کې حد اقل پارلمان خلل ته دفاعي کمیسون رئیس راضي په مطبوعات خبرې کوي ارز درما بله د د په موجودیت کې مونږ صرف پارلمان لرو نور چینل لري نه لرو نظام نه لري نظام نه لرمه کته د سوای چې نظام کته سوای چې نظام دی ته وای چې پارلمان د وی خو مسایت د خلک لای نشي دا نظام نه دا ساسو کار دی ارز درم که زما کار وی خو دا زو درته وایم اوس چې تاغه ما ته راي راکړه رئیس جمهور د نور مشان خبرې رئیس یم دروغ غنی چې وای مونږ توان لرو د افغانستان د ساتنې توان ته لرو دا ټول دروغ دی ارز درم کچیرتا امریکایان د مون سره نه سوال وکړي افغان چارواکي دروغ وای څرخه رئیس جمهور وای چې مون توان لرو وزیر دفاع داخله ټولو چې مون دا توان کړی کدوې مداخله ونه کی لرو ک دوی مداخله ونه کی لرو ډیر مننه او اخیری خبره مې ده چې حضرت صاحب په داغه خطاب کوم چې کچیرتا ته غواړي چې د افغانستان نه هجرت وکړي نور الله نور کور دی آباد درته دعا مو دی په خیر لاړ شي ایوبی صاحب دینه مخکې چې شیردلی صاحب ته راشم تاسو لنګ راځم بیا ورځم اخواته آیا تاسو په بمدې خبر سره موافقه چې افغانستان اشغال دی او که سول نه شي جهاد روا دی نه زه په صورت باندې افغانستان ته اشغال نه وایم او افغانستان اشغال نه دی افغانستان یو منتخب رئیس جمهور لري ته افغانستان د خلکو په رای باندې راغلی دی افغانستان پارلمان لري افغانستان مشرانو جرګه لري افغانستان ولایتي شوراګانې لري د افغانستان خلکو خپل استقلالیت او خپل ازادي ساتلې ده مګر دلته یو سوال وکړي چې تاسو معاش اخلي یا تاسو دا ویل دي چې جنگ ګوره جنگ په افغانستان کې یوازې طالب نه دی چې چا غولول دي چې د مذهب فنامه جنگ ټول نام نه ټول ګډوډي اشاره نه اجازه راک جنگ په افغانستان کې د امریکایانو د کورو د تلاشی په مقابل کې داغه طالب چې د تاکید په نامه خلک جنگي 80% زیات دي جنگ په مقابل کې د افغانستان د اردو د فلیسو د امریکانو په مقابل کې د طالب د هغه خلکو زیات کم خلک چې د امریکایي بي پيلوټ تیارو نه حق دغه په کورونه بمباري د غوډونو بمباري د پاکستان کې دي خپل قصور ته تخلي د دولت د حقي په افغانستان کې د خلک وژني ودونه بمباري خلک تر کې 3000 4000 کسان په مابس کې چولې دي خپل مابس جوړ کړی دي ته ماته اجازه ده افغانستان خلک دومره کرکه پیدا کوي چې څوک په کور وشي زوی وژني سوته وګونی سي بیا د افغانستان خلک دا غیرت دیموکراسي هغه څوک چې زوی په تاریخ وژني په موچی تاریخ چلوي دغه په مقابل کې پورته شو کی تا ته وله چې ما چې کله په جرګې کې چې یوې شدي
د امریکایانو سره د تړون مخالفت وکي او زموږ ټول کوم پر هغې باندې نارې کړې چې ووزه د دې ځاسه یا بل یو مولوي صاحب چې ولاړ سو په آیاتو په حدیث ثابتول د رئیس جمهور څخه پوښتنه کول او ټول کوم بیشي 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 نارې باندې ولې دا زموږ ضعف دی، دا زموږ کمزوري ده، دا زموږ بې اتفاقي ده، دا زموږ ترس دی. وام دي چې لرو یوه اجازه به راکړې ګوره رئیس جمهور پړاګه وویل چې موږ مجبور یو چې موږ تا سره تړون امضا کوو. د افغانستان خلکو ثابته کړه چې موږ تا سره قرارداد امضا کوو، مګر د څه دپاره؟ دغه باید خبره درکړو. دا پوښتنه ته ولې زما سره نه کوې چې دغه قرارداد د څه دپاره دی؟ دا قرارداد د سولې دپاره دی، دا قرارداد د امنیت دپاره دی، دا قرارداد د افغانستان د اردو او د نظام د تقویې دپاره دی. کله که ته سوله نه راولې، تا امنیت نه راولې، سوله په درې میاشتو کې راتلی شي؟ په یوه ورځ کې راتلی شي چې وغواړي، په یوه ورځ کم از کم که شکه سوله په لس کاله نشي را. اما دا اجازه راکړه، نه زه تاته ماته اجازه راکړه. ګوره د سولې دپاره اقدام کوم سوله ده، د سولې د فار شن نت کار کوم سولې ده. مش په درې ورځ کې امریکایانو تخپل نت کار کړ چې په ټول تاریخ د افغانیت کې مش په دې اماده نه و چې مش خارجي ته قرارداد ورکو، مګر زما مجبورۍ، زما درفدري، زما لوږې، زما تندې دا دې ته زه مجبور کړم چې تا په خپل خاوره کې نه اډې در کوم او ناری هم وو ماستا طرفدارم پر جمهور باندې ناری وې. رئیس جمهور تخپل ملت اختار ورکی چې باید امضا کړ. دومره سخت مجبورۍ، کله چې زما دومره سخت مجبورۍ ته درک نه کړې، کله چې زما دومره سخت بدبختی ته درک نه کړې، زما کړه دا ساس امریکایان په درې میاشتو کې د سولې ضمانت ونه کړې او وې نشي کولای. ګوره دا که امریکان په افغانستان کې فاتح یي، هم به افغانان په ګټه باندې نه پوهېږي او که امریکا د افغانستان ووځي هم په تاوان نه پوهېږي. بیا زموږ بدبختي زموږ په کور کې جنگ دی، جنگ به بیا هم اوس هم شته. نو په لوی لاس باندې بیا خو لوی جنگ ته نه، ګوره موږ د امریکایانو کومک ته ضرورت لرو، موږ د امریکایانو همکاري ته ضرورت لرو، موږ د امریکایانو تجربو ته ضرورت لرو، موږ د امریکایانو پیسو ته ضرورت لرو، مګر چې دی راکي تر اوسه پر نه دی درکړي. څه شي راکړي؟ تا چې درکړي ګور زه د تاوان ګور خبره بساده خبره دې په خبرم چې د امریکایانو دفاع نشي. سوال دا دی چې دا هر کس په امریکایي باندې انتقاد کوي چې سرمایه په دې لاسو کلو کې وڅېړي دوره په نه لري، نن میلیونونه روپۍ لري. دا له کومه شو؟ دا د خلکو د بلولو لپاره یو شمېر. تا ته معلومه ده؟ مشخصا اشاره به تاسو ته ده، یو شمېر خلکو باندې ده. تا ته معلومه ده چې د افغانستان په پولیسي جرګه کې درما طرفدار سړی په د داننوی لوی جرګې په ځې فکر نه کوم کوونه به اول درجه دوم نه کنه سم خوزه خامخایم او په افتخار میګډون کې کړی دی، په افتخار ولاړم او دا د ځان مجبوریت بوله، مګر مجبوریت معلوم دی، امنیت ته سوله ده، د ملي اردو ته تجهیز شي. اوس بنیم زره کسان ورته غوښتل شي او په تړون کې دا شی نه دی غوښتل شوی. ګوره په تړون کې غوښتل شوی دی، په تړون کې ورسره امضا کوي، ورنه وګورنه. یعنی څنګه امضا کوم؟ امضا کوم مګر کله چې اوس رئیس جمهور وایي چې نه امضا کوي. نه ګوره رئیس جمهور داسې وایي، رئیس جمهور وای چې ورور زه په دې باور یم. ګوره شاپور جان ماته اجازه راکړه. ګوره رئیس جمهور وای چې ته په دې ټلویزیون کې کار کوي، لاس کال دي چې دا د افغانستان خلک تا ویني، ته په درما د ټلویزیون په داخلي حالات خبرې کوي، بز خبرې ته درما ډیر خبرې کته سار خپل رئیس ته وای. سوال مې اجازه ماته راکړه، هغه شانه باندې چې خبرو په دغه تړون کې به ځای په ځای کړو. ګوره دلته د ملت د ګټو د اخستلو د فارر رئیس جمهور مبارزه کوي، په دا باندې باید موږ په دې اونک باندې پوسو. رئیس جمهور په خپل اخري خبرو کې کله چې بیرته حضرت صاحب ته ورجې او توای یو پلا اجازه راکړه. ګوره رئیس جمهور یو نه یو ګور یو اجازه راکړه. تدر جمهور څه باید سوال وسی چې ته بیرېږې کنه بیرېږې؟ برداشت مې دادی چې رئیس جمهور وویل چې نه عقلی دلته ما نوټ کا خبره چې نه اتیپی یو افغان هم په دې عقیده نه و چې د امریکا سره داس، مګر مجبوره دا د مجبوری لاس ولې څو یو خبره رئیس جمهور وکړل چې تاسو ډیر مور خطا کیږي، هم به دا پیمان امضا کیږي او هم به سوله راځي، مګر دلته د چنه وهولو ځای دی، دلته د ګټه اخستلو ځای دی، دلته فرق ډیر کوي دی، ولې اختارونه راکړي چې زه نن وزم سبا وزم؟ خو د دې څه معلومه دا ده چې که هر هغه تور سپین چې د پر کاغذ ماته شو که سبا امریکایان وایي چې د افغانستان د خلکو ښځې زه بیا هم کلیزه وزم، بیا به زه ډېره مننه کوم. هسې بعض داسې جنبندي کوم هغه څه چې مهین صاحب اشاره وکړه چې اشغال و او وروسته له دې به هم که هغه شی چې موږ غواړو ځان شي اشغال به وي، آیا تاسو د اشغال صنعت لپاره مشوره ورکړه؟ زه به در دغه ستا د خبرې د مخې دوې خبرې د حضرت صاحب په باره کې زه څه کم خپل معلومات لرم، د 15 کالو څه زه په حضرت صاحب پیژنم، معلومات یې لرم، نو دا پر ما لازمه ده، پر ما واجب ده چې زه دا ووایم. زما خپله داسې نظر دی چې حضرت صاحب مبارک چې دی هغه 60 کاله د اسلامي مبارزې کېږي، صحیح ده؟ پر دا وطن، پر دا اسلام، دا ټولو ته معلومه ده. او دغه کرزی صاحب در هر چا دی و حضرت صاحب ښه سره پیژني، د جهاد شاګرد دی لکه اولاد داسې دی.
نو حضرت صاحب زما خپل شخصي نظر دا دی چې حضرت صاحب هیڅ کله داسې نه کوي چې هغه د افغانستان سرلوړي، د افغانستان ازادي، د افغانستان د مځکې تمامیت دا دی په خطر کې واچي او یا د خدای نه خسته د دې دپاره. خو سپین ږیری دی، خبرې یې وکړلې، مشر و دی، کرزی صاحب په دې کار ښه سره پوهیږي. دی انشاءالله بیرته خپل موافقې ته سره رسیږي، او اوس هم چې که زه په پیدلم اوس به لا دوی سره رسېدلي. او حضرتهغه یو مبارز سره اوسغال ګڼی نه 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 ګوره، زه به پر دې باندې په تفصیل یو څه خبره درته وکړم. د جهاد په وخت کې به موږ دا ویل چې د افغانستان تر هغه وخته پورې جوړېدلی نه شي چې د ملل متحد پوځونه رانشي په افغانستان کې وانړي، چې وانړي او افغانستان چې یعنې بېطرفه پوځونه دي. نه بلې، اوس نو په دې کې چې امریکا ده، په دې کې امنیت شورا پرېکړې په اساس باندې راغلي دي، دې مملکت ته دلته چې راغلي دي، یا ځینې کارونه د دوی څه غلط شوي دي، ځینې کارونه د نور ممالکو شوي دي، یا دلته چې راغله دوی خپل شخصي د خپل مملکت اداب هم لري. یا موږ چې دا وایو چې صلحه صلحه صلحه، نه موږ د سولې نارې وهو چې صلحه دوی راوستلی شي، دوی موږ سره په صلحه کې کومک کولی شي. دا خبره صحیح ده. دا زه د کرزی صاحب دا هم دا منم چې صلحه دوی راوستلی شي او بایي چې رایه ولي. ګوره یوه خبره اوس دا صلحه چې موږ د جانب مقابل چې دا طالبان ورته وایه، دا خو هم افغانان د دې وطن خلک دا مرور چې دي، دا چې اول وخت اول زما خپله په یاد چې په دغه کندهار کې دغه طالبانو او دغه کرزی صاحب خبرې سره وکړلې، دوی په سوله ییزه توګه دغه سره قدرت سره انتقال کوي. دلته طالبان ډېر وخت ګرځېدله، بیرته د دغه حکومت د خواسته د حکومت د ځینو اشخاصو څه سوال مې هم دا دی چې ویل کېږي طالبان د امریکایانو نه بلکې د دغه حکومتي د ځینو اشخاصو د لاسه ګوره. بلې، یو تعداد ورله پر کورو باندې پر ځایو باندې، دا به حقیقت موږ وایي. زه پر دې میز ناست یم او ملت ته خبرې کوم او زه حقیقت نه سم ویلی. یا د یوه طرفه څه زه خوف وینم، یا د بله طرفه څه وینم، دا خو نه زه وکیل نه بلل کېږم. په کورو خلک ننوتله، د خلکو کورونه یې تلاشي کړله. په دغه کندهار کې خلک یوه دغه ته مجبوره کړله چې څوک غره ته وختل، صحیح ده. او دغه ځینې خلک د هغه افغانان دغه امریکایان په څه پوهېدل، دا خو ناولاده خلک و د ترجمان په سبب د بل یو تعداد دا یوه خبره په لنډه توګه درته کوم چې دا ټوله طالبان هغه سې نه دي واجرېدله چې هغه دغه غواړي چې زه القاعده غواړم یا زه د وطن خامخا به داسې د نظرې خلک هم پکښې کي. ډېر د دغه حکومت د خلکو د لاسته تللي او اوس دا اوس خبره درته کوم. اوس ګوره په ګوانتنامو کې د خلکو بندیان ناست دي، یو بندي نه په هغه وار کې، نه په دغه وار کې، نه د سولې شورا، نه بله درته اوسه یو بندي نه دی. دلته یو بل مشکل هم دی چې په هغه ورځ باندې چې جرګه خلاصېږي، د ملي امنیت مشر په یو خبري غونډه کې راځي، وایي چې موږ څو ډلې نیولي، په دې کې څو کسانو چې انتحاري حملې کولې، داسې کسان دي وایي چې شپږ میاشتې یا یو کال یا دوه کاله بندیان وو، بیا خوشي شوي دي. اول خو په قضایي سیستم باندې نیوکه کېږي چې یو سړی یو من کچالو پټوي، څلور کاله قید پرې دوی خېږي، په یو انتحاري باندې چې واسکټ سره نیول شوی شپږ میاشتې قید دا پوښتنه دي. حاجي صاحب، تاسو نه فقط دا سوال کوم چې مشوره مو بلاخره ولسمشر کړی ته څه دی چې د افغانستان د افغانستان د خلکو په خیر وي؟ بخښنه غواړم، اول به په چایبي صاحب ته تا د 15 ورځو یا د یوې میاشتې دپاره دا سوال پر وکړي چې په یوه میاشت کې سوله نه شي راتلی. په یوه میاشت کې خو زما په نظر سره چې دغه ملل متحد داخل سو، ملا مادمر په نه نوي فیصد خاوره په لاس کې وه. په 15 ورځو کې څنګه وایسته اماجی صاحب، هغه سوله نو هغه جګړه وو، یو هغه جګړه وو، سوله نو نتیجې ته نه پورې ده. دوهم، د دغه ثانیې زه په خپل د څلور دیر شکال شاهد یم، څلور دیر شکال چې کوم څوک په مشکل لاس وي او څوک یې شاګردان دي. بل دوهم، د امین صاحب پر خبره باندې څرونا چوم چې تا ویل چې د ملک اشغال یا نه. امین صاحب دا څه ویل؟ کدغه پرې کدغه تړون وسی او پر دې تړون باندې تجاوز وکي، نو دی
پر دبان جات روا دی مخ که تیم اشاره کو چتروس هم جوال ده گوره یا عرض درم چیزی تکمیل کم حضرت واړه ما بختیار سیب زده سیوایم چی څوک چی زما سره تړون زما په خوخه نه امزا کوي او په زور سره پاتې کیږي د ما د تړون نه بعد دا وطن اشغال مخ که څه شو عرض لرم دیر لس کالا په افغانستان کې اوسیږي په دیر لس کالو کې داسې تړون د ما سره امزا کړی وو چې د اشغال نه بهتر وو مړی پکې آزاد وو د افغانستان د خلکو وژل پکې آزاد وو سرحدونو پکې خلاص وو د افغانستان د سرحدونو ساتل نه وو عرض لرم ایدینه علاوه اوایي او زمینی ټول غد دوی په لاس کې وو مګه د مګه الیکوپټر د ملي اردو الیکوپټر د ماخام شپږو بجو نه بعد کابل ته را داخلي دی نسی اشغال خو نور خکر نه لري مازرات غواړم دوهم چې موږ د مشوره ورکړې د خپل رئیس دولت ته دا هم په رښتیا ګور کړې ده چې واقعیت دا خلک مجبور نه شي او په عذاب نه شي هیڅکله زموږ وجدان دا نه قبلي چې موږ یو خارجي ته په تاریخ کې دلته ځای ورکړی دی نه مو دی ورکړی نو دا زموږ د څلور دېرش کال دوران مجبوري و دې ته موږ راوستلو چې زموږ رئیس جمهور جمهوري ورکړه مشوره ورکړه مګر بعد هغه چې دی پوه شو د ده ملاتړ موږ د ده وشاته کوو د ده وشاته ولاړ یو ټول ملت په رښتیا چې هره پرېکړه ورسره وکړه موږ ولاړ ډېره مننه کوم ستاسو ټول نه چې په دې بحث کې ګډون وکړ کور مو زه غواړم چې صرف دونه ووایم چې زه هم د رئیس جمهور د دغه هغه ملاتړ کوم په کلکه سره ملاتړ کوم در سره ولاړ یو ډېره مننه کوم کور مو ودان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې ته مو زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امانه